اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. امید ده چې ټول ویښ شوی او تېرې ویډیو تاسو ټولې خوښې شوې وي. نن مې میشتوس دا وایي چې میموری یونټ څه شی دي. لکه اکثر میشتوس دا وایي چې امو هارد ډیسک 500 جی بی ده، امو هارد ډیسک 300 جی بی ده، امو سره یو ایس بی دو 64 جی بی، امو سره یو ایس بی 8 جی بی دو. نه مختلفې خبرې وي تاسو وروایي. ځینې ویډیو کې د الریډي دا معلومات شته چې جی بی څه شی دي. اچھا سیزه دا ځکه تاسو سره میموری یونټس چې څومره دي وړې نه ون څه د غټې پرې زه تاسو سره دی نومونه واخلم. دا ځکه تاسو سره په د لیست شي لیدلی یاشي لکه بیټ ته، نیبل ده، بایټ ته، کیلو بایټ ته، میگا بایټ ته، گیگا بایټ ته، ټیرا بایټ ته، پیٹا بایټ ته او ایگزا بایټ، زیټا بایټ، یوټا بایټ او د نه علاوه دوه نېره دي میشتو سره برونټو بایټ او جیو بایټ. دا میشتو سره د میموری یونټس دي. نن میشتو سره د میموری یونټ په باره کې خبرې کی. Memory unit is the amount of data that can be stored in the storage unit. ٹھیک شو. لکه کمپیوٹر میموری یونٹ سے شاید کمپیوٹر میموری یونٹ سے مراد وہ اکائی ہے جن کے ذریعے کمپیوٹر کے اندر ڈیٹا ذخیرہ کرنے کی گنجائش کی پیمائش کی جاتی ہے. لکه میشتوس چې دا وایي چې کسی ہارڈ ڈسک، ریم یا یو ایس بی میں کتنا ڈیٹا آ سکتا ہے. دا ویلی شي چې په یو ایس بی کې څومره سامان ځایږي، په هارد ډیسک کې څومره سامان ځایږي، یعنی څومره جی بی هارد ډیسک ته څومره جی بی ډیټا پکې ځایږي، او په ریم کې څومره جی بی ډیټا ځایږي، په یو ایس بی کې څومره جی بی ډیټا ځایږي. نه هغه ځایولې چې کوم گنجایش ته میشتو سره چې دمره جی بی ډیټا پکې ځایږي، هغې گنجایش په باره کې میشتوس نن خبرې کی چې هغه گنجایش څومره ده او څرنګه یادوي میشتو. سوکال فازی چې ګوره چې تاسو ته کم از کم دا پته ولګېږي میشتوس خو جی بی سره یادوي چې جی بی، خو چاته دا پته نشته چې په دې جی بی نه مخته یا څه شته. ګوره مونږ په انټرویو کې دا پوښتنه کړې شوې وه چې 1 بایټ څه شي نه جوړ ده. د 1 بایټ د 8 بیټ نه جوړ ده. دا یې جواب ده. نه کله کله د وړې وړې اپشنې یا ډېر ضرورت وي میشتوس پورا چې میشتوس یې زده کړي. ارسی میشتوس نوٹس مطابق دا ځکه مو لیکلی دي چې بیٹ د څه شي نه جوړ ده. بیٹ یہ کمپیوٹر میموری کا سب سے چھوٹا یونٹ، اسمالسٹ یونٹ دا یې میشتو سره بیٹ په ټولو نه اسمالسٹ یونٹ یې میشتو سره بیٹ ده. کمپیوٹر صرف دو ہی ہند سے سمجھتا ہے لکه 0 او 1. لکه میشتوس کمپیوټر نه دا هغه صرف په دوه هندسې پوهېږي. په څه شي هغه دوه هندسې چې هغه یو 0 ده او یو 1 ده. دې 0 او 1 ته څه وایي؟ باینري ډیجټس وایي. هر چې څه فزکس چا ویلا وي بیا هغې ته پته لګي باینري ډیجٹس، یا مختصر طور پر اس کو بیٹ بھی کہا جاتا ہے. باینري ډیجٹس ته بیٹ یا ویل شي. اچھا اس باینري ډیجټس چې میشتوس 0 او 1 وشال، اس د 0 څه مطلب ده او د 1 څه مطلب ده. لکه इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में 1 का मतलब है ऑन यानी एक्टिव और 0 का मतलब है पैसिव यानी ऑफ. ने बीट मिश्तु सारा दे 1 او د 0 ته میشتوس بیٹ ویایي. ټیک شوه چې دا یو باینري ډیجټ ته بیٹ. نیبل میشتو سره څه شی ده؟ نیبل بیا ویایي چې a group of 4 bits is called نیبل. چې کله میشتو سره څلوېښت بیټس سره ملاو شي بیا آی میشتو سره 1 نیبل کریټ کوي. دا نیبل کیدای شي تاسو سره ډېرې سره وي نه، مو دا ځکه ته ورچوله ده یا په ډېرې نوټس شي تاسو ته مخې ته رونه شي. خو څلوېښت بیټ چې سره ملاو شي هغه میشتو سره 1 نیبل جوړوي. بعد میشتو سره که میشتو سه وکسي چې بایټ a group of 8 بیٹ، وہ تب بیٹ چې کله به سره ملاو شي دا بیا میشتو سره 1 بایټ جوړوي. ترڅیل ته تو سره بایټ ایکسپلین کوم. که میشتو چیرته په ډیسکټاپ رائټ کلیک وکړلو یا په ډي ډرایو شي او دلته میشتو سره دلته نوټ پیډ ډاکومنټ زه اوپن کوم او دته فایل نوم ورکوم. که زه د فایل سایز وکړه د میشتو سره سایز دا 0 بایټس
که زه دا فایل رکولاو کړم او په دې فایل شي ننه زه یو کرکټر ولیکم، مثال که مو ولیکله 2 او دا فایل زه سیو کړ کنټرول اس سره، دا فایل زه باند کړم. نمیشتو سره وی ایسې د فایل سایز چې کوم دا هغه 1 بایټس وي. دغه شی که زه دوه ټکي پسې ولیکم، آیا ای یا کیدای شي، بي یا کیدلی شي، سي یا کیدای شي چې زه ستا پسې لیکه کوم الفابیټ یا لیکه د مو سره وی د هغې سایز بیا زیاتېږي ورې په ورې او دغه شی وي میشتو سره د دې سایز چې کوم ده هغه ویز بیا 2 بایټس وي. که زه سیمره په دې فایل شي لیکل که د دې سایز وي میشتو سره زیاتېږي. آیو کرکټر که زه لیکه که زه 5 ولیکم، که زه A ولیکم، که B ولیکم، که C فو که زه څه لیکه دا ځکه میشتو سره یعنی دا میشتو سره A کرکټر مو تاسو ته ویل چې دا یو بایټ ده، 2 یا میشتو سره بایټ ده، 5 یا 1 بایټ ده. نه دا ټکي چې میشتو سیمرا دي چې دا ولیکي وګڼي میشتو سه دا ټکي چې میشتو وګڼي چې دا وي سیمرا کرکټرز وي. نو دا فایل سایز یا میشتو سره انکریز کیږي ورې په ورې او دا فایل که زه سیو کړم بیا یې کسي چې میشتو سره د فایل سایز سیمره شولو ډیسکټاپ یې ورته ریفریش کړي اس فایل ته روشي. دا میشتو سره د فایل سایز 11 بایټ شو. نو مو ته اندازه لګي چې په دې فایل کې مو 11 کرکټر لیکلي دي یا الفابیټ مې لیکلي دي که نه. نو دا سایز ورې په ورې انکریز کیږي که په دې فایل چې څه سیمره زیات لیکل وکړه نو دې فایل سایز وي میشتو سره د بایټ نه بیا مخته سي کې بي ته د دې نه بعد بیا چې سیمره زیات لیکل پسې وکړه بیا ایم بي ته وړي د دې نه بعد بیا جي بي ته وړي. دا سایز ورې په ورې زیاتېږي په دا چې سیمره زه خپل کانټینټس دلته زیاتوم، خپل لیکل ټیکس زه زیاتوم بیا مو سره دا ځکه د فایل سایز زیاتېږي. د میموری یونټس لازمي زده کړئ چې میشتو ته کم از کم پته لګي چې مو د فایل سایز سیمره ده. دا نه مثال مو سره یو یو اس بي دو او زه یو اس بي مو سره 4 جی بي یو اس بي دو او مو د فایل 8 جی بي سایز دا او زه یو اس بي ته خامخا دا فایل ور کاپي کوم او پیسټ کوم په دې چې نه پسې پیسټ کیږي ازي که دمره گنجائش شته نه په یو اس بي شي یو اس بي 4 جی بي دو او مو فایل 8 جی بي ده یا مو فولډر نه ځایږي چې دا شی نه میشتو زده کړي چې کله میموری یونټس وپېژنئ بیا به تاسو ته داسې قسم مسئلې نه وي. که چاہیے سر سی میشتو د کیلو بایٹ په طرف ته a group of 1024 byte is called 1 kilobyte چې کله میشتو سره 1024 بایټ ملاو شي بیا هغه 1 کیلو بایټ میشتو سره جوړوي. هر سی ویزه تاسو ته پریکټیکل وشایا بیا تاسو وینئ پته ورته ولګي چې اچھا دا میشتو ډیټا سیم را لیکي بلکې زه یو لیټر چې لیکم او میشتو سره بیا هغه سایز وی بڑاو کیږي. هر سی میشتو تاسو ته لږ کې کیلو بایټس په براشه یا دغه فایل زه ته ایکسپلین کوم. الریډي مو تقریبا 1023 کریکټر مې پسې لیکلي دي په دې فایل شیر اوپن کوئ یو بایټ کام 1 کې بي ده یو بایټ ته پورې زه دا ځکه یو کریکټر ایډ کوم نمبر یا الفابیټ چې څه وي ور ایډ کې کنټرول ای سی کې نزدا الفاظ مو سره تقریبا 1024 کریکټر شول ده او دا زه سیو کوم کنټرول اس سره او دا فایل بندوم. اس وی کسی میشتو سره وی دیغه فایل سایز نه ده هغه 1 کې بي وي ویني دی فایل سایز میشتو سره 1 کې بي شولو او که زه دی فایل نه خالی یو کریکټر کام کیا یعنی یو بایټ یو کریکټر الفابیٹ نمبر دا میشتو سے د یو بایټ برابر دا کله یو ټکه مو ځنې کام کړلو اسمه فایل سیو کړلو او دا مې باند کړلو ګوره ډیسکټاپ ریفریش کوئ دینه به درسئ دا فایل ځکه څه ګوره اس 1023 بایټ سایز یې ده نه خالی د یو کریکټر یا د نمبر د الفابیټ ضرورت ته چې یو کریکټر زه دا دې که ویریټ کړم بیا میشتو سره وی دا اټومیټیکلی څه شي 1 کې بي الریډي مو تاسو ته وشلو تاسو یې ټرای کولی شئ. دې ته چې زه کریکټ 1 کریکټر ویریټ کړم بیا دا میشتو سره 1 کې بي شي او چې کله میشتو سره بیا دا 1024 کې بي شي بیا دې فایل سایز میشتو سره 1 ام بي شي
نه 1024 KB سره ملاو شي آی میشتو سره 1 MB جوړوي او 1024 MB چې میشتو سره ملاو شي 1024 MB megabyte is called gigabyte 1 gigabyte نه بیا هغه میشتو سره چې 1024 megabyte سره ملاو شي بیا هغه 1 GB جوړوي میشتو سره چې اس کچېره تو سره چې یو مثال فلم دا HD کوالټي شي بیا هغه یو فلم نه میشتو سره چې په HD کوالټي شي وي تقریبا 1.9 GB پرې کېدلای شي دینه بعد میشتو سره دا ټیرا بایټ چې ټي بي او ته ویایي دا څه شي نه جوړ جي ګوره اس جی بي نه زیات یاشت میشتو سره لکه مو سره یو هارد ډیسک هغه 2 ټي بي دا یعنی 2 ټیرا بایټ دا د 1024 جی بي سره ملاو شي بیا هغه 1 ټیرا بایټ جوړوي نه خبره په دې پیره تک چې دا شي نه چې تاسو په دماغ شي ني دینا بعد میشتو سره دا ذکر دا a group of 1024 terabyte is called petabyte ને PB چې وته ویي د 1024 TB چې میشتو سره ملاو شي بیا هغه 1 TB یعنی 1 petabyte سایز میشتو سره کریټ شي او هغه ته میشتو 1 petabyte سایز ویلای شي لکه مو چې تو ویل چې مو سره 2 TB هارد ډیسک تا نه دا چې 1024 TB هارد ډیسک وی بیا ولې 1 petabyte هارد ډیسک هغه ته ویلای شي 1 PT هارد ډیسک دا په عام کمپیوټر شي نه استعمالي شي د petabyte سایز دا په غاټه پیمانه باندې د انټرنیټ چې کوم سرور دی یا ګوګل یا د فیسبوک چې کومه کمپنۍ دی ا دې چې کوم ډیټا سنټرز دی په هغه شی د ډیټا د سٹور کولو دی پورای استعمالوي هغه خلک لکه په یو عام کمپیوټر شي دا petabyte سایز چې کوم دا 1 petabyte 2 petabyte نه دا میشتو سره په عام کمپیوټر شي دا سایز نشي ملاویدلای نه دا په هغه کمپیوټر شي دا سایز یعنی دا سایز هارد ډیسک یا میموری یونټس لګیدلی وي چې هغه د انټرنیټ سرورز دی ګوګل یا فیسبوک چې کوم غاټه کمپنۍ دی دغه ډیټا سنټرز دی په هغه شي یې استعمالوي لکه میشتو سي په عام غشي استعمالولای کمپیوټر شي نه 1024 GB چې سره ملاو شي بیا میشتو سره 1 petabyte سایز جوړوي چې د ټوله ته پاته وي ترسي میشتو زه اسه خلاصا در سره بیانوم بیا د سار نه بیٹ نه میشتو سر سٹارټ کیږي لکه 0 یا 1 सबसे छोटा हिस्सा की मदुआई मिश्तु सरा वड़ा ना वड़ा यूनिट चागा बीट था चे 1 बीट पे तविया यानी 0 या 1 चे मिश्तु सरा किंदा देगता 1 बीट पे आई 0 या 1 मिश्तु सपाता तो चागा बाइनरी डिजिट्स थी पे बने मिश्तु खबरें वकरले 1 नेबल मिश्तु सरा ऐसा शिना जोड़दा चे सल्वेर बीट सरा मिलावशी बिया 1 नेबल क्रिएट कवी دینه بعد میشتو سره 2 نیبل یا وته بیټس چې سره ملاو شي بیا 1 بایټس جوړوي دینه بعد میشتو سره 1024 بایټس چې سره ملاو شي بیا میشتو سره 1 KB جوړوي او 1024 KB یعنی کیلو بایټ چې سره ملاو شي بیا 1 MB جوړوي میگا بایټ جوړوي 1024 MB سره ملاو شي میگا بایټ چې هغه نه بیا 1 GB سایز میشتو سره جوړیږي او 1024 GB سایز سره ملاو شي بیا هغه 1 TB جوړوي میشتو سره او 1024 TB سره ملاو شي بیا هغه 1 TB جوړوي چې پیټا بایټ وته وی او تعریف باندې تا وکړلو امید ده چې دغه وي تاسو زده شوي وي او دا در سره نوٹ یا کوي او زده کوي تا څه قسم مسله وي بیا مو سره ویلای شي دې نه علاوه د 13 کلاسینه ار یو کس کمپلیټ وکسي او مخته میشتو سه بیا د وینډو کلاسز یا شریکوي او ورسره به دغه بیسیک یا جاری سوته چې میشتو سه مخته بیا ریم او د روم په براشه څخه خبرې کی او ان شاء الله پارتلین کې غشوي میشتو سه د وینډو یعنی د اپریټینګ سیستم کلاسز یا سٹارټ کوي چې پېښې میشتو وینډوز 10 وی آی والسلام